محترم مولوی صاحب، د یو مسلمان سره څومره وخت خفقان کول جایز دي؟ حدیث شریف کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې تر 3 ورځې زیات د مسلمان سره خفقان ناراضتیا دا نه ده جایز. تر 3 ورځې زیات که څوک د مسلمان سره ناراضه سي خفقانو کې دا نه دی جایز. یو حدیث شریف کې راځي چې په 15 باندې چې موږ تاسې 15 ورته وایو، 15مه د برات، الله جل شانه ټول بندگانو ته عام عفو کوي. البته هغه 2 کسان چې سره خفای الله پاک وایي چې د دې سره زه سوله نه کوم تر هغو چې دوی خپله سوله نه یې سره کړې، جوړه نه یې کړې. خو زموږ فقهای کرام رحمهم الله نوشته کوي، وایي که چیرې داسې و چې د یو چا پر خبرو کې چې ته د سره مجلس و خبرې شروع کې خفګان ختم کې، یا ستا د دین نقصان و یا د دنیا نقصان و، بعضې خلک داسې وي چې هغه چې ورسره پریسې بس بیا جنګ وي، جدل وي، نو په هغه صورت کې بیا تر 3 ورځې زیات هم خفګان کولی شي. یا یو څوک داسې وي چې هغه بدعتي وي، یو فاسق و فاجر وي، نو بیا که تر 3 ورځې زیات سي هم پروا نه لري.